مخکې به تاسو اورېدل وای د یوټیوب چینل چې کوم دی هغه مونږ جوړ کو بیا په هغې کې 1000 سبسکرایبر چې کوم دي او 4 غنټې هغه واچ ټایم دا نه پوره کیږي، یعنی په دې باندې کلونه لګي. یا تاسو خلکو ته وایي یاره زما دا یوټیوب چینل سبسکرایب کا ما سپورټ کړه چې زه مخکې لاړ شم نو زه به د یوټیوب نه پیسې ګټم. اوس تاسو ته د هیڅ چا ضرورت نشته، صرف د یو علي خان ضرورت دی ته هغه څه چې زما ویډیوز به ګورئ او یو لایک مال راکوي یا ما ته د حوصله افزای دپاره کمنټ کوئ، صرف دغه زما سره کوئ. نور زه ستاسو نه هېڅ هم نه غواړم. فول کورس سټارټوم ستاسو دپاره هغه سپیشل انټرسټډ کسان او هغه کسان کم کسان چې وایي مونږ د یوټیوب شوقین یو، چینل یې جوړې کړي دي، مخکې نه ځي څوک وایي ما سره یو ملګري رابطه وکړه زما شپږمه میاشت ده زما په یوټیوب 50 سبسکرایبر دي، هغه ته ما یو ټریک وښایو او دومره هیپي دومره خوشحاله دی اوس که نه چې د هغه سبسکرایبر د 50 نه 950 ته رسېدلی دي، 50 سبسکرایبر یې پاتې دي او واچ ټایم یې پوره شو. اوس به تاسو وایئ چې دا څنګه وشو، دا څنګه د سبسکرایبر پوره کیږي، د څنګه دا واچ ټایم پوره شو. کې که تاسو وګورئ آپشنز راغلی دی شارټس ویډیوز. شارټ ویډیوګانو څه ته وایي؟ د ټیک ټاک په شانتي آپشنز په یوټیوب کې هم راغلی، یعنی یوټیوب زده کړه وکړه د ټیک ټاک نه، د لایکي نه، د سنیک ویډیوز نه. اوس تا په یوټیوب کې د ټیک ټاک په شان 15 سیکنډ ویډیوز کولی شئ او د هغې سره هیشټیګ لګولی، یعنی لکه د ټیک ټاک په شان ویډیو به جوړی او هغه به یوټیوب ته خیجی. دغه ویډیوګانو سره به هیشټیګز لګي. هیشټیګ څه ته وایي؟ وایرل ویډیو، 2021 ویډیو، لکه کم کنټینټ چې وایرلی، یعنی مطلب تا ته پته لګي چې دا اوس دا کنټینټ یا دا سیز وایرل روان دی. لکه تاسو مخکې چا ویډیوز کتلی یہ میں ہوں اور یہ میں هغه شانتي د هغې څخه خپل هیشټیګز راځي، یعنی مطلب ډیلی به یو ټاپک وي هغه به وایرلی، یعنی سوشل میډیا دی. نو په سوشل میډیا کې که تاسو وګورئ نو ورځ ته ورځ چې کم دی دلته کې ډیلی داسې یو هیشټیګ هغه وایرل شوی، نو هغه هیشټیګ به تاسو د هغه ویډیو سره لګوئ او 15 سیکنډ څه ویډیو ده، یعنی یو منټ نه د 15 سیکنډ ویډیو چې تاسو کوئ ډیلی کم سے کم 15 ویډیوګانې تاسو خېجوئ، یا په لار رواني یو ځای نه ویډیو وکئ یا څه خبرې پکې وکئ. نو په هغې کې چې ستا یوه ویډیو مخکې لاړه نو ستا چې کم واچ ټایم دی هغه به هم پوره شي، سبسکرایب هم نه د هغې نه حاصل شي، نو ته یو یوټیوبر جوړ شوې. لکه ګران کار په یوټیوب کې څه دی؟ 1000 سبسکرایبر پوره کول، 4000 غنټه واچ ټایم، او دا به ستا په شرطن درته زه وایم چې تا زما نورې مخکې ویډیوګانې وکتې. اوس به تاسو وایئ چې شارټ ویډیو به څنګه کوو؟ د دې لپاره مکمل اسانه طریقه په ټولو یوټیوب کې راغلی دي. اسانه طریقه دا به تاسو ته ښکاري مخامخ شارټ بیټه یا شارټ ویډیو دغه شانتي دا به جوړوئ 15 سیکنډ ویډیو او هغه به تاسو خېجوئ. څنګه هغه تاسو وخېجوئ؟ ګوره د دې فایدې څه دي؟ یو بس تاسو نه ام بي ډېر نه غواړي، لکه یو به تاسو ایډیټینګ نه کوئ، یو به تاسو له کنټینټ ته ضرورت نشته دی، بس د هر سیز نه ویډیو کوئ که ټریول. اوس دا ستا پورې ده ته څه قسم یوټیوبر جوړېدل غواړې، ولاګر جوړېدل غواړې، مطلب ته ټیکنالوجي سره ریلیټډ ویډیو جوړول غواړې یا داسې رایټر یې وغیره داسې ویډیوز کې، نو د هغې سره ریلیټډ 15 سیکنډ ویډیوز او په ویډیو کې اټریکشن پیدا کول. لکه 15 سیکنډ ویډیو د اوس تاسو ټیک ټاک ته ورشئ که نه، په ټیک ټاک کې خلک په لکاو فالوور جوړ کړي خو هېڅ څه پکې نشته، صرف فین فالوور دی پکې، هغه هم داسې دی که ستا د ټیک ټاک اکاونټ بند شو جو ته هېڅ هم نه. نو که دغې په ځای باندې د ټیک ټاک په ځای لایکي په ځای سنیک ویډیوز په ځای باندې ته یوټیوب کې شارټ ویډیو خېجې، نو که دغه چینل ستا مخکې شو 4000 غنټه واچ ټایم دی پکې پوره کوو، ورسره دي 1000 سبسکرایبر، نو ته یوټیوبر شوې. بیا چې ډیلی هم ته په ورځ کې یوه ویډیو کې او 4 منټ 5 منټ ویډیو کې، نو بس ته یو یوټیوبر شوې او تا ته به ښه اسان انکم کم سے کم په میاشت کې $1.5 پورې تا ته په اسانه باندې میلاویدی شي. که به داسې ویډیو ستاسو په کار او خاص طور باندې نوجوانان چې وایي علي بای مونږ انټرسټډ یو په داسې ویډیوګانو کې، نو هغه زما یوټیوب چینل ته راشئ. که په فیسبوک مې ګورئ نو ستا دپاره ویم یوټیوب ته راشه چې تقریبا پارټ 2 پارټ 3 په دې باندې دغه کورس ته سټارټ کوم چې تاسو شارټ ویډیو څنګه خېجولی شئ، دا به وایرل کېږي څنګه، واچ ټایم به څنګه پوره کېږي. مزید ویډیوګانو دپاره به تاسو زما سره اوسېږئ چې تاسو څه قسم اپډیټ پکار وي نو ما ته په کمنټ کې ووایئ. که ستاسو نه وي پکار هېڅ مسله نه ده، زه نورې هم ټیکنالوجي سره ریلیټډ ویډیوګانې کوم زه به هغه کوم، خو دا صرف د نوجوانانو دپاره خاص طور زما هغه ورونه هغه ملګري چې دا وایي چې مونږ یوټیوب دپاره زمونږ دغه شوق دی چې مونږ یو ښه یوټیوبر جوړ شو، ښه انکم تی روان کړو. نو راځئ زما سره په نیکسټ ویډیوګانې کې په لوی الله م سپارم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاتو.